سو په واد بچا تاسو دا بل ویډیو وکړه هغه په انټلیکچوال پراپرټي باندې و دا غي مین مقصد دا و چې مونږه کم سافټویر پایرسي چې کوم دی د سافټویر د 2 نمبر سافټویر چې کنه صرف پښتو کې جوړه کوم 2 نمبر دا 2 نمبر سافټویر نه 1 نمبر سافټویر خو دا غي نه 2 نمبر کاپی وباسي نو هغه چې دی چې دا بچ کی دا منیجران لپاره هغه باقاعده چې کم دی هغه ټیکنیکل او فزیکل او administrative controls پکار دي په ارګنایزیشن کې او په ټیکنیکل وی باندې چې پکار دي چې ایون که بهر څوک هغه ډاونلوډ کیا سافټویر چې دا غي نه نوري کاپیان ونه باسي نن سبا هغه کیږي د سبسکرپشن په تر باندې انیوی دا غي مین مقصد دا و زمنګ سر چې نن کوم ټاپک ته هغه د ارګنایزیشن په سوته مینجمنت سټرکچر باندې پوه شوي د مینجمنت سټرکچر چې دی هغه کې دوه قسم دي باغی کې دي ټاپ ډاون وته وي او باډم اپ وته وي ټاپ ډاون مطلب دا دی چې ته لپاسه نه چې کوم د سی او نه چې ډیسیژن الی لپاسه نه او دا لاندې راځي او د باډم اپ چې دی د لاندې نه چې کوم ډیسیژن یې هغه لپاسه راځي hierarchical organization چې کوم کنه anyway زمونږ مین مقصد دا دی چې دا ولې ډیر important دي top down versus bottom up security management او organization structure چې کوم دی کنه دا د ټول نه لازمي دی او دا دومره افیکټ کوي تاسو په سکیورټي په پروګرام باندې چې کله یا تاسو یو سافټویر راوړئ یا تاسو د یو پالیسی راخی هغه اډمنسټریټر په تر باندې کنټرولي هغه فزیکل کنټرولي او هغه ټیکنیکل کنټرولي نو هغه دومره غټ ځای نشي ځکه چې ریالټي سپیک دا دی کنه چې په هر ارګنایزیشن کې هغه نمونه پالیټیشن سټډي چې څوک څه کولای نشي پوه شوې لکه هر یو بس خپل بل ته ګوته نیسي او څوک څه وایي جو هر یو بوس دی خو په سکیورټي کې زمونږ مین مقصد د سکیورټي سره زمونږ مین مقصد دا دی چې مونږ یو قسم ریخه ده پیدا एकदम منګ یو قسم زمونږ مین مقصد دا چې موږ د ارګنایزیشن چې دا پراپرلی سکیور کو او څنګه سکیور کو باغی باندې داغي جدا کنټرولز دي چې هغه افلای شي او څنګه په افلای کیږي هغه چې کله هم ته ټاپ بارم ته لاړ شي ته ټاپ نه ډاون ته لاړ شي ته های لیول ټاپ لیول مینیجر چې کوم دي دا غوډه ډیسیژن لاړ شي نو لوور مینیجرز ته هغه بیا افیکټ کوي او ټاپ لیول مینیجر کې دای چې په ټاپ لیول کې چې تاغو په هایرارکی کې څوک کینه هغه یو بل سره ډیر پوهیږي پوه شوې نو زموږ سره په ټاپ لیول کې زموږ سره څوک دي دا کم سینئر مینجمنت چې ته کوم وای پوه شوې په دې کې زموږ سره د بورډ ډایرکټرانز دي د پریزیډنټ او وایس پریزیډنټ او آل سی لیول دي په سی لیول کې زموږ سره چې کم دي CEO دی چیف ایگزیکټیو افیسر دی CIO دی چیف انفارمیشن افیسر دی CTO دی چیف ټیکنالوژي افیسر دی CSO دی چیف سکیورټي افیسر دی او CISO د چیف انفارمیشن سکیورټي افیسر دی چیف سکیورټي افیسر چیف انفارمیشن افیسر چې دا موستلی نن سبا چې دی موستلی موږ ته ویل کېږي CISO CISO چې کوم دی دا کامن دی CSO چې کوم دی د رو د دې د جاب الیمینیټ شي دی په ځینې کنټریز کې ارګنایزیشن کې وسم شته بیا زموږ سره بل چې کوم دی هغه چیف فاینانشل افیسر چې کوم دی CFO دا هغه مینلی فوکس یې هغه په فاینانشل باندې تاسو ته ما اوس درکو کنه اگزامپل دا ټول چې دا سی لیول دی د سی لیول ویل کیږي ګوره د سی لیول کې دا کار دی چې دی خو یو د دې کم مین مقصد سوته یاره دی چې یو ډیسیژن والی هغه په ټوله کمپنۍ کې مطلب دا ډیپلوی کولای شي ټوله کمپنۍ ته وایي چې خبردار دا ډیسیژن منغه څنګه چې حکومت کنه حکومت چې ډیسیژن والی او هغه لا پاس کینه هغه ټول ملک چې دی هغه فالو کوي هغه فالو نه کړنه هغه بیا جیل ته خلک ځي کنه نه ډیپند چې کرمینل یا سیول جیل خو په هغه کې د قشن د کمپنۍ د CEO شو یا ټاپ لیول مینیجر چې کوم دی د دې ډیسیژن چې دا غونډه کمپنۍ ډیسیژن د کمپنۍ ګول او میشن او د دې فکر کوي او د دې غون کم راوټ چې هغه چینج کوي نو دی دومره په احتیاط باندې دا کار کوي چې ځکه چې دی او د سو په انګلیش کې الټیمیټلی اکاونټیبل کنه کله چې هم یا کمپنۍ بریچ شي یا سی چلو شو ایون کاغه ته انجینیر ته ترو ته لاس شي خو حکومت یا د بهر خلک چې دی هغه غوته نیسی
سی ای او ته. اوس د فیسبوک ته هیکینګ وشو کنه هغه یې وشو بریچ وشو د لینکډین نو وشو نه ټول ګوته چې د هغه سی ای او ته نیسی مارک زکربرګ کنه هغه ته وي دا تا سکیورټي نو منو ایون دو هغه ته پته هم نه چې د انجینیرینګ کار کوي څنګه او ما دا نو که هغه انجینیر پیژنیم نو پیژنیم غوړای چې په انجینیرینګ کار کوي چې ټاپ لیول منیجران دي دا غو د کمپنۍ ته مووینګ فورورډ او د مارکیټ او پروډکټ چې کوم دي دا غي سوچ کوي پوه شئ د لانګ ټرم سوچ او د لانګ ټرم مطلب ته اوګد ګول چې کوم دا غوي مخې د کمپنۍ کوم سیټ ته منګه بوزو دا غو دا ډیسیژن بیا دا غي نه بعد زمنګ سره راځي میډل لیول انجینیر چې کوم دي په میډل لیول کې زمنګ سره چې دی پاږي کې جنرال منیجرانز دي کنه برانچ منیجر شو یا ډپارټمنټ منیجر شو پاږي کې یا زموږ د سکیورټي منیجر راځي د سکیورټي منیجر چې هغه موستلی ریپورټینګ کوي سو ته دی سی آی اس او ته یا سی اس او ته نو په دې کې دای چې د دې هم دغه کاری چې د دې هم مطلب وره یو من خام خاطر اوس مالو ګورې زه ریډ کوم چې وایي ګورم نه د دې موستلی کوم ریسپانسیبিলিټي چې هغه ټاپ منیجرز ته او د چې دینو دین لاندې چې کوم کسان کار کوي د دې هم خبا قاعده په پالیسیانو کې ډېر اهمیت لري دی ساين کوي په پالیسیانو کې بیا دا غینه بعد زموږ سره چې کوم دی راځي لو لیول انجینیر چې هغه دی میډل لیول انجینیر ته ریپورټینګ کوي لو لیول انجینیر چې کوم دی منیجر چې کوم دی ته ورګه چې زوم په دې باندې وکم په دې کې راځي سپرویژن چې کومي سپروایزر چې وته کوم وي یا فرست لیول یا اسسټنټ منیجر چې کومي کنه هغه ته ویل کېږي دا لو وته خیر وای خیر خو د دې سدي لغه نشته یا سینیئر اډمنستریټر شو سینیئر انجینیر شو دا په لو لیول کې راځي بای د وی د دې دا مطلب نه چې دا لو دی د خد کوره دا لو لیول ول چې دی هم یو نیم لاک 2 لاک ډالر ګټي پوه شئ کالو د دې مین مقصد دا دی چې دی دا ډیسیژن چې کوم علی او هغه ډیسیژن دومره افیکټیو نه وي د کمپنۍ د لانګ ټرم ګول لپاره څنګه چې ټاپ لیول منیجران دي ټاپ لیول منیجران چې کوم دی خبا قاعده تاغو د بهر د گورنمنت سره چې کومي لاګانی چې هغه راخړي دي دا غیر ریسپانسیبিলিټي علي دا میک شور کوي چې د کمپنۍ چې کوم پرایویسی دا کوم پرایویسی مطلب دا کوم اسټ چې دي دا غیر پرایویسی وکي دا لاګانی راخښوي دي هپشوا جی ال بی ای شو ساکس او نورې د سي لاګانی دغه کې پرایویسی اکټ شو پزما شو کنه موږ لاګانی په اوله کې سټډي کړی وي چې میک شور چې دغه لاګانی چې دی هغه اباید کی او د ارګنایزیشن چې دی دا فالو کی وس دا غنه کساس یاد چې موږ مخکې دلته د پالیسیانو هم ډیر زیات غپ لګولو نو په دې باندې موږ دغه ډیسکشن کړی دا منیجران چې کم دی خبا قاعده ته دی فورسي په کمپنۍ باندې دی میک شور کوي چې دا کمپنۍ چې دا سټرایو شي سټرایو مطلب یو قسم د کمپنۍ مخ د بوزي او کامیابی کی نو ته دی mainly د چې دی everything so the English کې they hold accountable they the main suspect چې دی هغه دای main suspect مطلب دا چې سی چل هم شي په کمپنۍ کې دی به responsibility نو د دې بیا دا responsibility چې د دې یو پلان نخ کې چې کله امپلوي هایر کوي دا غیره پر خبا قاعده ډو ډیلیجنس وکي چې دا وګوري دا امپلوي څوک ته څوک نو دا غد څه کاروبار هغه ته کم یو یا د سي criminal activity سره افیلیټ وکنو یا ارګنایزیشن سره د دې یو ډاکومنټس د دې یو پروسس بزنس پروسس راغی او هغه چې دی هغه بیا انفورس کوي میډل لیول انجینیر او میډل لیول انجینیر چې دی د دې بیا د لو لیول انجینیر مطلب دا چې کله بیک ګراوند چک کیږي موستلی د لو لیول نه کیږي نو ډیسیژن چې دی ته باټم ټو اف چې کم دی دا د سره خنۍ د دې څه پیدا نه کوس فار ایگزامپل زو از ا پرسنلی کزو دې ډیر سو وایم په خپل کمپنۍ کې سپا خبر ده کوم زما هغه خبره چې دا هغه سی او ته نه رسی ایون هغه دا ورسی هغه اثر نه کوي زګ چې زمونږ لیول دي سي چې هغه مونږ په سی لیول کې نه یو او دې سی لیول د څوک رسي نو موستلی هغه ته 15 نه لپاسې کنه ډیر کم ته 15 نه لاندې خو موستلی 15 نه لپاسې ځکه چې دا ټول عمر شي په د خپل کرییر کې ان شاء الله فیوچر کې کېږي چې موږ سی لیول کې یو ژوندیو د خیره سره دوا کوي بای نو الان سات خو غلګه دغه لا نشته ځکه چې موږ سټیل په دسی ایج کې او په دسی مطلب په سکیورټي ایج کې چې زموږ ډیر شی لرنینګ
کرب پکار دی او هغه لپاره زمونږ نور هم د ایکسپیرینس دي چې هغه وکړو چې موږ د ټاپ لیول ته ځان ورسو زمونږ الټیمیټ ګول هم دا دی چې د ټاپ لیول مینیجر چې دی په دې کې د ریم کې راشو دغه یو ټراینګل کې موږ راش ټراینګل دی راغله ټراینګل یا می شو لکه ټاپ ما هډ نه چې په دغه کې موږ راشو وسو د دې پیسې هم چینج کیږي اف کورس ریسپانسیبিলিټي چې هغه د حد نسی واشي زه بالکل ریزوم کوم کتا سی بیا پاس کوي او د انګلیش یې ګورئ کنه نو اټس ګډ اوکے د انګلیش یې ګورئ سینم نو ما د پته راځي نو بیکوز کمنټس کې یاد او بیا په انګلیش دي ها ځینې وایي ته په پښتو کې لیکل زه هم تاسو په انګلیش په ایگزام پسې ګور کوي چې ځینې به کې نه او یار او ایگزام په دې کې بلا کم ځای کې دا ټول چې موږ سټډي کوو په دې کې ښه باقاعده ایگزام مطلب دا نه چې بس ته به ایگزام ورکړې او ته به په ایگزام پاس کې نه ایگزام هر ورځ دی په کم ارګنایزیشن کې چې تاسو کار کوئ تاسو به ښه باقاعده ټیسټ کېږئ داسې کارونه وشي چې سړي دماغ کار نه کوي خدای پاک اوس دا ډیسیژن څنګه والم په دې کې څه چل وکم او نن سبا خو دومره انلاین هیکینګ او دومره شی شروع شوی دی چې زمونږ د منیجران چې دي په هغو فرشر هم سیوا شوی دی هغو فرشر بیا لاندې له زور ورکوي او لاندې میډل منیجر چې دی هغه بیا موږ له زور راکوي چې دغه ټول دغه سکیورټي جاب چې دی ګوره یو خبره ده کومه ډېر د ټاپ جاب دی I love it خو یو شی به کېدی چې ګوره یو به بیزي عمر لا بیزي او بل دا دی چې مطلب د ریفرشر په سیټ باندې خو یو خبره ده چې if you work smart اوس چې تاسو یو سکیورټي سړي ډېره خوښي زما اوس I love it man I'm telling you I live on security پوه شوې چې د سړي یو سکیورټي خوښوي که نه هغه ته بیا ډېر اسانه هغه بیا هر شی هغه له مزه ورکوي ته خبرې زه هره ورځ دا زما دا کار دی پوه شوې هره ورځ زموږ داسې یو مینجمنټ ټول دی چې هغه ډېر سنسیټیو دی پوه شوې او بس یاره ډېره مزه کوي ډېر یو قسم انټرټینمنټ جاب دی او د هغې په ترو باندې موږ ته کوم نمونه مینیجر چې دی هغه راشي موږ باندې پرشر راولي یا مزه نه هغه موږ باندې زور نه راولي هغه الټه مزه کوي او I take it positive I don't know خو په دې ترو باندې سړی مخې ته وتی شي نو زموږ سره اوس چې کوم هغه ټاپ مینیجر بیا میډل مینیجر دی او بیا زموږ سره دی لول لیول مینیجر چې کوم دی یوزر چې دی خو بیخي لاندې دی دغه نه خو په ارګنایزیشن کې د دې دا مین مقصد دی چې د ارګنایزیشن چې دی د لا ریګولیشن چې کوم دی د دې سره ښه باقاعده کمپلاینسي او په دې کې چې څوک کار کوي چې د هغې ښه باقاعده سکیورټي چې هغه یې دغلته که هغه انټرنل یا که ایکسټرنل تھریټ دی خو چې د هغې لپاره ښه باقاعده میجرز او سکیورټي راغی کې د دې نور هم دا فاینانشلی هم دی چې دی ریسپانسیبلی نو فاینانشلی مطلب دا چې تاسو یو سافټویر راوړئ کمپنۍ ته they are the one to accept it they are the one to approve it پوه شوې دا چې دی اپروو کوي چې تاسو سره د سی او د ټاپ لیول اپروول نه و که هغه په ډیزاستر ریکوري کوو او موږ مخکې د نور سټډي کوو که په هر ډیسیژن په کمپنۍ کې تاسو ډیسیژن لرئ په هغې کې تاسو ټاپ لیول مینیجر اپروول نه و تاسو نشئ کولی ایون که تاسو فار ایگزامپل د پیزې پروګرام کوئ یا داسې یو بل داسې ډوډۍ کوئ په خپل ارګنایزیشن کې که تاسو اپروول نه راغلی د خپل منیجر نه نو تاسو په هغې باندې کېدای شي چې ډېر سخته جرمانه ورلګوي یا یو مطلب دا چې کمپنۍ وباسي نه نو د هر یو شي به ښه باقاعده اجازه ته راغلی ایون که په ارګنایزیشن کې ډېر کټ شی مې خو د هغې اجازه چې دی به د منیجر نه خامخا راغلي ایون که چوټي سړی راغلي د منیجر نه اجازه ته راغلي دغه شان یا منیجر شي هغه د خپل منیجر نه راغلي هغه بل منیجر چې دی هغه د سی او سی آی او نه دغې نه راغلي دا ټول یو داسې یو قسم هایرارکل سیستم دی او دا زموږ دغه شان دی په دنیا کې هم دی او په دیني په ترو باندې هم دی او په دنیایي ترو باندې هم دی یو هایرارکي خامخا شته د هایرارکي نه بغیر کار نه کوي یو شی پوه شوې ښه نو زموږ سره اوس دغه ټاپ منیجر ته لاړو که نه